رحمان الرحیم زمان ام سلیم دے زما تعلق د نوی کلی سره دے او د نوی کلی ولی مشهور دے زیات تر سکواش ټینس سونه چې گیمونه کیږي پیښور کې زیات تر د هغه حصہ نوی کلی ته راځي نوی کلی سونه چې د سکواش زموږ زاړه پلیرانو ډیر زیات د سکواش پلیران هاشم خان اعظم خان محب الله قمر زمان جان شیر دا ټول د دې تعلق د نوی کلی سره و دې نه علاوه ټینس ٹینس سرا جزم تعلق تے ٹینس ڈیر پلیران دی پکے ڈیر کوچز دی چکل دا پاکستان او ہندوستان دواڑا یوزی واغ وقت نہ دا گیم روان دے او دا پشاور بیا دے نہ پس دا پشاور یونیورسٹی دا غرازی نہ پشاور یونیورسٹی چھ دا پشاور یونیورسٹی پکے ڈیر زیاد کنٹریبیوشن دے او ٹینس چھ دے دا یو ورکوٹے ہوندی کوشش تے پشاور یونیورسٹی کے مونگ روان کڑے دے زمون مشران چی دے پشاور یونیورسٹی ہے اگی ڈیر زیاد لگا کئی ہیلپ کئی دے کے او دا تاسوی نہیں شاتا بیک گراؤنڈ کے زمون دے پشاور یونیورسٹی ہے سونا پلیئر دی سونا لگا کی گیا راضی دلتا کا امپلائیز دی کا اسٹوڈنٹ دی کا جونیئر دی اگی یو گیم روان کڑے دلتا او یو پرکوٹ ہے ان کی کوشش دے تاسوی بھی نہیں بیک گراؤنڈ کے زیاد زمون لگا چی دے وائس چانسلر سے رجسٹرار سے بیر کرم سے ڈائریکٹر سپورٹ اور دی ددی زیاد دغه دے پکې سپورٹ کئی دی مونږ ته دغه روان دے ٹینس بس دغه یو کوشش روان دے ٹینس کیږي او تقریبا 30-40 سال نا دا راضی معشومان راضی زمون پلیران راضی د پشاور یونیورسٹی پلیران راضی دا یو نرسری غوندې دا او ورکوټ کوشش روان دے مونږ پکې ډیر ټورنامنٹ کړی دی انٹر یونیورسٹی کړی دی انٹر بورډ هم کړی دی دا ټول د پشاور یونیورسٹی دی نرسری نه وتی دی نوی کلی داغی خو زیاد دغه چې دی د نوی کلی هاشم خان نه سٹارټ دی سکواش سرا داسې ټینس سرا یو څو نمونه کچکول بابا اول خان عمرا خان مقبول میا خان دا د نوی کلی دی تعلق د نوی کلی سره او دی ټینس کې ډیر زیات هیلپ کړی دی ډیر زیات کله چې پاکستان او هندوستان یو هغه وخت نه دی ټینس دی وتله ټورنامنټ یې کړی دی هغه کړی اوس چې آلریډی د پاکستان نمبر ون پلیئر دی هم د نوی کلی عقیل خان داسې سکواش ته چې راشو نو جهانگیر جان شیر ډیر راج کړی دی هاشم خان نه پس دا خلک راغلی دی او په سکواش راج کړی په ټوله دنیا یې راج کړی دی پشاور یونیورسٹی کې چې ټینس کیږي نو څنګه چې ما خپل تعارف وکړو سلیم نو زدی سریم پشاور یونیورسٹی کې سپورٹ ڈائریکٹریٹ کې او 25-30 سال نظر لگے مدا کو مادی سرمنگ سرا انجینئرنگ یونیورسٹی کی اطلس خان دے دا سے ٹاؤن کے ٹینس کی گی پگی کی گی پکیوم اسٹیڈیم کی گی پولیس لین کی گی حیات آباد کی گی ددی زیاد خل کو تعلق پکی دنی بھی کلی دے اگی راضی ادا و شیر روان کڑے دے او اسے پکے اگست دا دا سے سکواش جہانگیر شو جان شیر شو دی پک ډیر هیلپ کړی دی حالانکہ دا نوی کلی چې دی لږ طبقہ چې دا لږ غریب خلکو سره تعلق لري خو بہرحال خپل محنت نه دی پریښی او دغه محنت وجہ ده چې تاسو به وخت کتلی به وي قمر زمان محب الله دی ټولو پسکواش څومره دغه کړی دی لس دولس کوټونه جوړ کړي نوی کلی سره نږدې اوا لګیا دي خپل الکان جونیئر سینئر پریکٹس کئی روانی کچکول بابا لیڈیز کلب ٹاؤن کے چھ دے اگر 25-30 سال خپل سروس سال تے یو کلب روان کڑے وہ او اگر تو اس سمجھتا اگر اس پروموٹ شو ٹاؤن کمیٹی کے دے اگر ڈیر ٹینس پلیران پیدا کر دا سے بیا پشاور یونیورسٹی نا 25-30 سال نظر ماں نو منگ دار یو نرسری روانہ کڑے دا او معشومان راضی گیم کئی مطلب زیات دغه پکې د پشاور یونیورسٹی دی چې هغه موږ ته دونه خزیرا کړی دی خدا له چې موږ سپورٹ ڈائریکٹریٹ چې څونه فیسلٹیز دی موږ ته راکړي وایس چانسلر صاحب ڈائریکٹر سپورٹ بیر کرم صاحب او زه خپله بس دغه محنت روان دی او راضی خلک او گیم روان دی گیم کیږي زه 25-30 سال نه زه په پشاور یونیورسٹی کې ما او دا خدمت او دا کال 12 میاشتې موږ دا کوټ آباد وي او خلک راضی او گیم کیږي بغیر سنا غینا شپگ رونه وی او شپگ واړه په ټینس کی وی ټاون کی وی ټاون کی وی په سب مردان کی دی سب انجینئرنگ یونیورسٹی کی دی او هغه ټینس سره ټچ دی او زما خو درې بچی دی واده خو مې په 92 کې کړې 90 کې مې کړې واده او درې بچی مې دی
the Peshawar University student tandi junior sta yo so la kandi ji agi mehnat kai bara tennis pa pakistan ke lag kam ne bal gran ne lag ye so liya sara financial lag sara mahkame kari sa lag help ke no khabawi ta railway so dal ta punjab ke tour zino ke agi help kai wabda ke tour kai kyunki pe khabar ke na kai pe khabar ke na wabda gas da so kam da help na kai pakar jidi ta so job work ki se facilities work ki kyunki adi taluq garib family sara de نو دغه وجه ده کرکټ اوس دونه زیات شوی دی اول حقي او اسکواش زموږ ختم شو همدا وجه ده چې څوک یې سپورټ نه کوي دوه جونیئر دی پېښور کې اوس جونیئر پلیران دی یوسف نوم دی یو برکتو دی جنید دی فواد دی یو دوه نور ماشومان دی ښه دی اوس جونیئر دغه هم پکې وکړ ټورونه هم پکې وکړ بار ته لاړ ښه ماشوم دغه دی تکړه دی خو که لږ سپورټ ورته وشي نو سپورټ ډېر ضروري دی ټینس دی لږ ګران گیم پیسو لحاظ سره لږ ګران دی مطلب دونه لوی کوټ وکړی دا زموږ یونیورسٹی ورکړې سونه لوی زی دی دیکھ بیا دی بال ډېر ګران دی ریکټ ډېر ګران دی بیا روزانه پریکټس کول بیا ڈیٹ دغه وی لږ ڈیٹ پکاری چې ښه ڈیٹ وکړي نه چې یو سړی غریب یا غریب ازان لا دغه نشي پوره کولې دی زی تک را تک ور سره څه فیسلټیز نه نو زما ماشوم خو ٹینس کوي د پېښور یونیورسٹی ټیم کیپټن دی او د فارمیسی سټوډنټ دی د فائنل او آل پاکستان انټر یونیورسٹی هم ګټلی ٹینس فواد چې دی تاسو بیک گراؤنڈ کې وینئ فواد گیم هم کوي بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم دی جاوید خان د نوي کلي اوسېدونکی یم او د ٹینس کوچ یم په دنیا کې زموږ د ټینس کوچز مشهور دي او د سکواش بیسیکلی زموږ د کلي ته دا یو دعا شوې ده چې هغه ته ګیمس کوم مرګول دی د کرکټ دی که د سکواش دی جانشیر جانګیر دی که د ټینس دی مینی پلیئرز مینی کوچز آل ان دا ورلډ او موږ په خپل هم ګیم کوو زموږ بچیم کوي موږ دا سټوډنټان موږ سره داسې ګیمس کوي زه بیسیکلی فضلیا کالج کې یم کوچ یم هغه ځینې زما سټوډنټان ځي په دنیا کې انګلینڈ ته ځي امریکې ته ځي په یونیورسٹو کې پنځم نمبر پلیئر یې څلورم نمبر پلیئر یې هغې ته پای کې داخلی هم ملاوي کې په دې ګیمز باندې او هغې ته په کې ډېر اسکالرشپ دغه ورته ملاویږي نو ډېر زیات فایده ورته کیږي زما والد صاحب چې دی کچکول خان هغې هم د هاشم خان مرګری خو هاشم خان صاحب د سکواش او دی د ټینس و دی به چې مخکې پاکستان لا آزاد شوی نو انډیا او پاکستان یو ځای نو دی به کلکتہ او د ټولو ځینو کې لوبې یو ځای میچونه کول وایي به سکواش کول دی به ټینس کول بیا چې کله زموږ ملک بیل شو زموږ والد صاحب ایرفورس ته لاړو ایرفورس کې جاب وکړو سمدا بیا یې نه پس رالو پرایویټ کلب یونیورسٹی ټاؤن کلب چې نن سبا لیډیز کمیټي کلب باندې مشهور دی آئی کې تقریبا 40 ایئرس عمدہ سے سر انجام کا خپل کار اور ڈیر خلق تے سہولت ور کو ٹون خلق ڈیر خوشحال ہو ترس پورے آگے یاد ساتھی چھ آگے دے گیمز شورو کو اور گیمز اڑ وہ نہ دغلتے سر تفریح پارا سا اڑ وہ نہ پٹون کے اور حیات آبادی علاقوں کے نو اس حکومت پدی بان دغش ہو چھ نوے نوے کلب بنے رہو اس اور کوچز تے ترجیح ور کا زنگ پا علاقہ بان بس دغا یو دغا دے چھ پٹول دنیا کے ماشاء اللہ ہم ددی دا انکم دے چھ مختلف ملکوں نے کہ کوچز کوچنگ کہیے کا کویت تھے کا امریکہ تھا کہ جرمنی دے کا انگلینڈ کا سکواش تھے کا ٹینس تھے ماشاء اللہ دی انکم دغا دے دماغ پر معشومان مال لکھ دے شپک دی انزا لکان دیو جنہیں اور سالور کو لگوی دی گیم کہیو سم یو نائنتھ کے دے دا سے یو ایٹ کے دے دغا سے سیونتھ کے دے خپل شو کشتا ما تو گوری اور گیم بلکہ بس ماحول تو گوری اور ماں کا رنگ عیم شوق پیدا شوید ہے گیم کہیے ہاں جی ہاں جی آگے زویشتا یوسف خان نن صبا پاکستان نمبر ون دے انڈر 18 ہاں جی اور سینئر کے مخلو بکے او بل سٹوڈنٹان ته چې موږ گیم کو وای صاحب وای ته په یونیورسٹو کې پدې کې سہولت ته داخلي ملاوي کې پدې سپورٹس باندې محنت شروع دی جی محنت کمې نشته زموږ په علاقه باندې ان شاء الله او زموږ په کلی کې بلکې مختلف کلو کې اوس ماشاء الله کېږي محنت
ګوري یو بل ته داسې د کلو کسان څوک په والیبال کې څوک په فټبال کې څوک په کرکټ کې څوک په اسکواش ټینس څنګه چې دی داسې مختلف ده کې انشاءالله ځي الکان ځي او کوي ګیمونه هم کوي اوس زموږ ډېر فټبال ماشاءالله داسې کوچ شته چې هغه نیشنل لیول باندې ښه دغه کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه فواد سلیم یم د پېښور یونیورسټي د ټینس ټیم کیپټن هم پاتې شوی یم او فور ټایم مونږ ال پاکستان انټر یونیورسټي ټورنمنټس کړي دي چې تری ځل پکې مونږ فائنل کړي دي او لاسټ ټایم چې کوم فائنل شو هغه مونږ وینر هم پاتې شوی یو بل فایو ټایم ما ال پاکستان انټر ډیگری چې کوم پېښور کې پی کې ټورنمنټ وی پېښور یونیورسټي طرف نه زه هغه وینر هم یم او دې نه مخکې چې زه کله اسلام کالج سټوډنټ وم نو ما هغې طرف نه هم انټر بورډ سلور ټورنمنټ کړی وو او هغې کې هم پوزیشن اغوستی وو او اسلام کالج طرف نه چې کوم انټر کالجز وو هغې هم وینر پاتې شوی یم بل ما دې پېښور یونیورسټي نه ډاکټر آف فارمیسی وکړ اوس فارغ شوم ګریجویټ شوم زمون سکول کې ګراؤنډ نو خو ما خپل شوق وو نو زه به سکس کلاس نه راتلم ټینس ته دلته بیا کالج نه چې راغلم بیا به ما هغه وخت کې NWF پی او پن ټورنامنټس ما به هغه کول او هغې کې ما ډېر هغه ګټلی دي او فائنلس مې کړی دي ټینس خو انشاءالله جاری به ساتم زما خپل شوق هم دی فارمیسی مې کړی خو هغه به هم خپل فیلډ ته خو به هم ځم خو ټینس دپاره ما ټایم ډېر ویستی زه چې دلته پېښور یونیورسټي سټوډنټ هم وم نو چې زما کلاسز به ختم شو بس زه به ډایرکټ کور ته به نه تلم ډایرکټ بدل ته راتلم او چینج به مې وکړو دلته ما ټینس کولو او دلته کې دومره سپانسر هم نشته دی چې دا ګیم ډیولپ کړي نو دې لپاره د هر چا خپل شوق باندې ډیپینډ کوي او ځان ته به خپله فیسیلیټیز او هر څه به ځان ته خپله برابرې ډیډیکیشن هارډ ورک دا دوه هغه دي چې بس دې په وجه به هر څه کمپلیټ کوي او ټایم به وباسي ګیم دپاره محنت هر څه خو دا دی چې محنت او ډیډیکیشن نه بغیر نه کیږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمان نوم عمر زمان دے اور زه یو ای ٹی سیول ڈپارٹمنٹ کے سبق ویم فورتھ سیمسٹر میں اینڈ شو اور ففتھ پر شروع کی زمون لان ٹینس گیم چے دا زمون وقت دے دا زمون دا خاندانی گیم دے اور دا زمون پلار نکم کڑے دا گیم اور دے کے ڈیر ٹورنامنٹ یا گیم گٹی دی دی اور دا مونگ ہم اس گٹو مونگ روز تو ہم دینا NWFP کی دا اگر ٹورنامنٹ ہو کے گولڈ میڈل ہم گٹلو په هغه کې انټر ریجنل کې او انټر ډسٹرکٹ کې او آئندہ لپاره هم ان شاء الله کو او ګټو به او دا گیم زموږ ډیر خوښ دی او دا زموږ خاندانی گیم دی او زما پلار نوم ګل زمان دی او نیکه نوم یې کچکول خان دی نو هغه دا گیم کړی دی او دا گیم اوس هغې نه مونږ ته ټرانسفر شوی مونږ یې کوو او دلته بس ښه سہولت دی مونږ ته دلته د یونیورسٹی کې دلته مونږ ته کوټ فیسیلیټی هر څه ملایږي مونږ گیم کوو او زموږ ټول کلن هم دلته راځي گیم کوي او ښه انجوایمنټ دلته کوو زموږ خاندان کې یو کلن هم دی یوسف خلیل هغه نن سبا پاکستان نمبر ون دی انډر 18 کې او هغه ان شاء الله فیوچر کې ډیر سوچ کوي هغه محنت ډیر کوي او بس مونږ دا یې چې بس دلته گیم لکه یونیورسٹی د وجه ډیر کم ملاویږي کالج پورې هم ښه گیم کړی اوس چې کله نه یونیورسٹی ته راغلی وو نو کلاس زیات وي هغې د وجه بس نه شو نه کم ملاویږي او میشونو لم نه شو تللی هغې کې کلاسز وي یونیورسٹی او سیمسٹر سسٹم دی هغه چې کلاس مس کړي نو بس بیا ډېره مسئله وي نه یو ټی کې اسپورٹس والا زم ملف نه ورته هلته خپل ګراؤنډ هم یو ټی کې لان ټینس خو هغه ختم کړ دا ډایرکټر اسپورٹ چې کوم دی هغه خپله ختم کړ نور گیمز پکې شروع کړ بس یو ټان لان ټینس کورٹ وو آئی کے والی بال ہم شور روکو کرکٹ ہم پکے شور روکو فٹ سال ہم پکے شور روکو ورزش پکے آئے یو گیم ہم صحیح نہیں السلام علیکم جی بسم اللہ الرحمن الرحیم حماد منم دے جی اور بیسیکلی سر زدلتا یونیورسٹی امپلائی ماں جی ماں فادر دلتا فزکس ڈپارٹمنٹ یونیورسٹی آف پشاور کے پروفیسر دے جی او زه چې کم یم سر لاسټ 3 ایئرز نه دلته رازم لګیا دي ټینس لا
او سر دا لائک کتا سو گورے نو لائک سرکاری زے کے دسے لائک گورنمنٹ زے کے 4 بجے ٹائمنگز دی آف دا لائک مونگ سٹوڈنٹس لا پارا دل تا نور یونیورسٹی الکان ہم دی نور یونیورسٹی خلق ہم دی چرازی دا مونگ تا پشاور یونیورسٹی ڈیر کولے اپرچونیٹی را کڑے دا چھ مونگ را شو دل تخپل گیم وغیرہ کو جی بل دا چھ سر دل تا بلکہ مونگ سر تا سو گورے چھ معشومان ہم دی سینئرز ہم دی ٹول ہم دی نو دا مونگ لا ڈیر کولے اپرچونیٹی دا سر چھ مونگ دا او مونگ تا پکار دا چھ مونگ تا فائدہ واخلو ولے چھ سر نن سبا گورے معشومان دی وڑکی وڑکی معشومان دی ویڈیو گیمز کے لگیا دی یو شے کے لگیا دی بل شے کے لگیا دی جی فزیکل ایکٹیویٹی چھتا دینا جی حالانکہ دا نہ چھ پشاور یونیورسٹی کے سر دا صرف یو گراؤنڈ نہ دے نور گراؤنڈ فٹ بال کرکٹ والی بال سر باسکٹ بال ایچ اینڈ ایوری تھنگ دی نو دا مونگ تا پکار دا سر چھ مونگ تا فائدہ واخلو سر اور زخو سر دا لاسٹ 3 ایئرز نہ چھ کم دے دل تراغلے ماں او ماں تو خو سر دا ڈیر لائک مونگ اکثر دا سوچ کو چھ فرض کہ مونگ دے دینا چاہتا لاڑو لاسو تو پتہ تھا سر سرکاری گورنمنٹ امپلائیز سے کم دی ریٹائرمنٹ ہم راضی نو آفٹر ریٹائرمنٹ لگا ٹھیک تو مونگ کھولا لکانیوں نو مونگ سوچ کو چھ آفٹر فادر ریٹائرمنٹ مونگ بچر تزو نو دا مونگ ڈیر کھولے جائے سر مونگ تو پکار دا دے دینا فائدہ واخلو سر او مونگ سرا چھ کم بلکہ زمونگ دا کوچ سے کم دے سلیم صاحب دے مونگ سرا ڈیر کوآپریٹو دی سر ایون دے دی لکا فیملی چھ کم دا ٹول ٹینس کے دا ندی خپل زوئے چھ کم دے فواد دا رارکی کی سر دا عمر دی ہم مونگ سر سر لکا ٹک شو دی ریپرزینٹیٹیو دی دا پشاور یونیورسٹی ٹیم نے پلے لوبا کئی سر خدا دی چھ مونگ چھ اکثر راشو نو دی مونگ ہم ڈیر ہیلپ کئی لائک زمونگ ٹریننگ شو زمونگ مطلب دا دے چھ ہاؤ ٹو پلے ٹینس شارٹس ڈفرینٹ چیزوں نے چکم دی نو دی بیا مونگ کے ہیلپ کئی سر زمونگ دے سکار دے چھ مونگ اکثر ہم دے زے کہ خپل ٹورنامنٹس کو جی نو بالکل سر پکے حساخ لو آغا زکا سر چھ لائک ٹھیک ز پکے یو لائک ز چکم مرگرو سر پلے گیم کو ماں نو ز پکے سینئر ماں نو زری خبر سر دا ٹورنامنٹ مونگ زکا کو چھ مونگ سر کم جونیئر سے کم دی کنا سر ددی دا حوصلہ بلند شی پکے نو اگے مونگ دسے کو چھ سر یو سینئر یو جونیئر نو آگے سر داغی ہم پریکٹس ہوشی سر داغی ہم گیم مطلب آگے اوشی ادھر سے چکم دے سر ڈفرینٹ موقع مونگ تو ملا اوشی نو بالکل سر سلیم صاحب مونگ لے چکم دے نو خام بالکل آفٹر 2 منتھس زمونگ یو ٹورنامنٹ کئی جی دلتا نو آگے کے چکم دے مونگ تو ڈیرا فائدہ ملاوی گیا آگے نا سر سر دسے کار دے چھ ایز اے نیو کمر چتا سو لکا نیو پلیئر رازے کنے جی دلتا نو خام خا سر ٹھیک شو دا ڈیر خلق ہوئی چہرہ دا شروع نہ چکم دے نو تا سر دا 12-13,000 روپو ریکٹ ہوئی بولے چھ ریکٹ سڑے میو ز لکھ لی خو سر زما ز زانی چھ ماں چھ کم لو بکڑے دا سر اور ز چھ پکم اگر لو بکوم لگیا جی ماں سر سمپل یو فار ٹریننگ لائک زما چھ کم ٹریننگ کو دودرے میں آش تو لا ماں سمپل ریکٹ اگست ہو سر اور آگا کہ ماں تو فائدہ دا ہوا چھ سر گورے چھ نوے نوے یو الگ راشی کرنے جی گراؤنڈ تھا نو ٹھیک تھا داغا ہم لکھ سن سر ڈیفیکلٹیز یا سن سر داغا پرائیورٹیز بھی چھ آگا مطلب دا دے چھ ایک دم نوے ریکٹ نشی اگستے یا چکم دے نو آگا چکم دے کا نوے ریکٹ وام خلی اور کا ریکٹ ماچ چھ نو بیا ظاہری خبر سر بل اگستول سڑے سوچ کے سر دے زد سے کار دے چھ زمونگ چکم فیس دے آگا 1000 روپیز دے سن دا بالس چکم دی دا سر مونگ پل روڑو دا بال ڈبا سر ملاوی گی دسے 450-500 روپے کے سر او آگا چکم دے نو پاگے باندھے مونگ سر بیا پریکٹس کو پریکٹس نہ پس چکم دے نو چھ بیا زمونگ دا کوچ سر سلیم چھ مونگ آبزرو کی چھ لائک ٹھیک شو مونگ اس زان آگا کو سر آگا نو پس دے بیا مونگ لائک نور فزیکل ٹریننگ رہ گئی صرف دا ریکٹ سر نہ سر سر زمونگ رننگ زمونگ سٹیمنا سر آگے سر چکم دے نو بیا مونگ چکم دے نو چھ آگا زے کہ ہم سر مونگ او کی شو نو بیا مونگ چکم دے نو مین پلیئر سرا لائک تاسو چھ زمونگ دے بیک گراؤنڈ کے گورے سر دا سینئر پلیئرز لگ گیا دیجیے بیا مونگ لدی سر موقع را کئی چھ رازے تاسو دی سر گیم اوکے نو سر دد دا دے چھ 1000 روپیز پر منتھ دد فیس دے جی بال چکم دی آگا خپل دی نو آگے نہ پس سر بیا دا دے چھ ڈفرینٹ ریکٹس دی کمپنیز دی ہیڈ دے ڈن لاپ تے سر پرنس تے اور ڈفرینٹ پرائسز دی سر دبئی چائنا امیرکن نو سر خن نخر ریکٹ چکم دے چکم مونگ لگا اس پلے کو لگیا پکم ریکٹ نو آگا ہیڈ دے سر ہیڈ کمپنی چکم ریکٹس تھی سر آگا ڈیر کھلی تھی اسپیشلی سر فار گراؤنڈ سے لان پلیز لا پارا کہنا جی ہیڈ چکم دے آگا لائک آئی بلیو ان پلیئنگ ود ہیڈ ریکٹ
on grounds in lawn. So zabadawem che sir nor hum di rackets da har sadi khpal kho khai no da che kam de sir bya sir de ki main masla dai che tennis mung khalak lak tik da pakistan ke der zyada sub kam win dumra na da as compared to sir cricket football the tennis misal sir ma ga de bas che shokian khalak ye kai kho da da sir che tennis is not only a racket or a ball game racket or a ball game sir da che kam de da the mind game stasu sir che kam mind de it should be always present on the court no da che kam de sir da like totally refreshing game de sir au us che kam de mung dal ta che kam khpal da youngsters guru sir mung seriously sir mung te der khushali gu che da alakan razi balki mashuman razi sir wale je sir da mashuman che kam de um da age de like mung kho sir us game like pokh shu mung kho razu zan game la kolula khoda mashuman di sar mung wayu chi di rashi de ground na sana sakhu izda ki sar wale che tol aur score nas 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 sar age na khada da chi yo ghanta de ground tarashi seriously sir like ma da experience kade de chi yo ghanta rashi kana sar sta so the raz che kam de mentally stress che kam de sar age khatmi gi no bilkul sir balki mashuman uta pakar di che razi da seniors up seniors for razi razi norotam pakar di che razi but it's a very mind refreshing game this sir aur de sir sir sta so che kam de no mentally physically sade che kam de war sir bilkul set ra set wi ji bilkul sir road sir bilkul land de even ta so go sir hostel sta nis de damung sir left side ta sir right side ta administration block te left side ta departments ti sir no balki professor an che kam de agi aksar umda ki sir che office na off wakhli direct dal tamung la razi game la اغی چکم خپل کٹ وی سر اغم گاڑی کې ځان سره یخي نو اغه چکم دې ډایرکټ گیم لا راضی بیا نو دا سر پېښور یونیورسيټي موږ ډېر خپل ځای سر را کړی دي او ان شاء الله سر نورم امید لرو چې پېښور یونیورسيټي به موږ سره پکې نورم هیلپ کوي زه سر ثانک یو سو مچ سر ثانک یو سو مچ الله حافظ Thank you.